بسم الله الرحمن الرحیم. زما ملګرو، زما دوستانو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. مونږ نن راغلی یو کړمار سر ته او اوس مونږ خو واپسې را سهار وختي راغلی یو. اوس 3 بجې به وي، په باندې 3 بجې به وي. دې ټایم کې زمونږ واپسې را نو مونږ دلته یو خپل ملګري ته، خپل کاري صاحب ته اته زه اواز دغه کوم، درخواست کوم چې هغه مونږ ته ښکلی تلاوت کلام پاک پیش کړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. الله ما شاء الله. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. سبحان الله. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. صدق الله العظيم. جزاك الله. ما شاء الله ما شاء الله. جزاك الله. جميل.